الله تعالی په سورة البنی اسرائیل کې په 82 آیات کې په 82 نمبر آیات کې فرمایي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین. وننزل من القرآن، الله تعالی فرمایي چې زه په قرآن کې نازلوم هر هغه څیز ما هو شفاء چې په هغې کې شفا وي، ورحمة او هغې کې به رحمت وي، للمؤمنین د ایمان والا خلکو دپاره. زه په قرآن کې نازلوم هر هغه څیز چې په هغې کې به شفا وي، په هغې کې رحمت وي د ایمان والا خلکو دپاره. اوس نازله شوي ده، فرض شوي ده په موږ باندې روژه، موږ نیسو روژې. راځئ چې وګورو په دې کې د شفا والا د انګل ده چې په دې کې میډیکلی څنګه شفا ده. اوس تاسو ته مخې ته شاته دوه شکلونه ښکاري. دې ته وایي پنکریاز، دې ته وایي لیور. دا یو بل سره بالکل ټچ پراته دي. لیور یعنی دا ینه چې کومه ده دا په دې ځای کې پراته ده، خو ما بېله کله تاسو ته دا پنکریاز دی. دا خبره یاد ولري، تاسو به دا خبرې اورېدلې وي چې کله چېرته کې په کور کې یا داسې چېرته بهر یو چرسي پوډري سړی وي او د سره په جیب کې پیسې پرتې وي، نوټونه هم ورسره وي غاټه، ماتې پیسې هم ورسره وي، نو دی به ورانې نه کوي، دی په دغو پیسو باندې خپله ځان ته نشه کوي. پهله دا وړې پیسې استعمالوي، بیا چې هغه ورسره ختمې شي بیا غټ نوټ ته لاس اچي، بیا کور کې نوټ ګوري چې هر څه ورسره ختم شي، نو دی بیا څه کوي؟ تاسو ګورئ که نه پېښور کې د پول د لاندې یا داسې اشنغرۍ کې دغه پله دی څه کوي دا چرسیان یا پوډریان؟ دی به چېرته بریکر نه دا میخونه را لړی، دا بریکر یې را لړی، یا چېرته په کمبې پسې شروع وي، کمبرې وي، تا ته نصیحت هم کوي چې ځه کور ته لاړ شه ناوخته دی. دغه کار کوي که نه؟ یا که چېرته دغسې مو سره غلا به کوي، یا چېرته کې د ډنډې پکې وړی دی د کوره، د بورینګ مشین خرڅ کړی دی، لوټه خرڅه کړې ده، تیغ نه خرڅه کړې ده، دغه کار به کوي، یعنې د کور نه به دغه سامان وړي. دغه کسې سیم ټایپ ته میکانیزم ګوره په جسم کې دننه هم کېږي چې کله موږ روټۍ خوړلې وي نو دننه چې کوم نظام روان وي دې ته ویلی شي فډ فیزیولوژي. فډ مطلب موړ، فیزیولوژي مطلب کار روان دی، فنکشنز روان دي لاندې په ماړه خېټه چې کوم فنکشنز روان وي دې ته فډ فیزیولوژي ویلی شي. چې کله هم ته سامان وخورې، روټۍ خورې، هر څه لګیا لکه روژه نشته ده، نو زموږ په جسم کې چې کم فیول استعمالیږي، کم تیل استعمالیږي، چې کم ګاډی چلیږي په کومو تیلو باندې، هغه تیلو ته ویلی شي کاربوهایډریټ، یا چې ډېر سپیسیفیک کړو نو مونږ به ورته وایو ګلوکوز. په ګلوکوز باندې ټول جسم روان دی، چلیږي. اوس دغه ګلوکوز موږ خورو که نه، روټۍ خورو، 6 غنټې پس به بیا روټۍ خورو، بیا به بازار ته لاړ شو، څه کیلې به وخورو، بل شی به وخورو، څه به وخورو، جوس به وڅښو، بس موږ خورو استعمالیږي. اوس انسان خوله بند کړله، په روژه راغله، یو انسان یو سپیسیفیک اکټیویټي کې ورننوتو، 14 غنټې د خوله بند ده، نو 4 غنټې 15 غنټې د چې کوم څه خوړلي دي هغه خو به استعمال شي، دغه تیل خو به استعمال شي، خو اوس ختمه شوله، خبره ختمه شو، تیل ټینکۍ خالی شوه. نو اوس به د انسان د جسم یو بل عمل شروع کوي چې هغې ته وایي سروایول فیزیولوژي. د ځان بچ کوو دپاره به لاندې فنکشن شروع شي. ګلوکوز خو چونکې ختم شوی دی، نو جسم به اوس سرچینګ کوي چې یاره زه دا ګلوکوز څنګه پیدا کړم. دی به داسې رو دې ته آواز وکړي، بیبي څنګه چله خیر ګلوکوز ختم شوی ده، که تا سره څه درک لګي؟ بچی ما سره خو شته دي پیسې، تاسو ویلې درک نه لګي؟ هېڅ هم نشته که نه. ښه د سره ټول 500 نوټونه، د 0 نوټونه، د 100 نوټونه دا دې سره پراته دي. په کوم شکل کې؟ په ګلایکوجن شکل کې. دا تاسو ته ما ویلي چې دا د 100 روپو نوټ دی، دې کې ټول ګلوکوز یې پرتې دي، خو ګلوکوز 1 روپۍ ده او ګلایکوجن د 100 روپو نوټ دی. نو چې کله انسان وژه شولو نو د دې نه، د دې زیړ سیز نه چې دې ته پنکریاز ویلی شي، د دې نه به یو سیز یو سړی را خوشی شي، یو بدماش چې هغې ته ویلی شي ګلوکاګون. د دې نه به یو بل سړی راتللو چې هغې ته انسولین ویلی شي. دا تاسو ته ما ویلی انسولین هم بدماش دی، دا هم بدماش دی، دواړه رونه دي، خو انسولین راځي په مړه خېټه باندې. انسان هر څه خوري څکي انسولین راځي. اوس انسان سخت وژه شولو نو انسولین خو راځي هله چې کله ګلوکوز ډېر سیوایي په وینه کې. اوس خو ګلوکوز ختم شوي دي بالکل، 15 غنټو نه ما روټۍ نه ده خوړلي، نو اوس به بل سړی راځي چې هغې ته ګلوکاګون ویلی شي. دغه ګلوکاګون به دې معدې ته د ینې ته راشي دلته، او د دې نه به دا ټول ګلایکوجن را خلاصي کي، او دا ګلایکوجن به ماتې کي، د دې نه به څه شی جوړ کي؟ ګلوکوز یې جوړ کي. ګلوکوز جوړ شوی ده، دغه ګلوکوز به اوس استعمالیږي په مخه، زما جسم به استعمالی. اوس ټیم رالو 8 غنټې 10 غنټې 14 غنټو ته خبره ورسېده، انسان د 14 غنټو نه نهار دی، یا 16 غنټو ته خبره ورسېده. ډیپینډ اپون د اکټیویټي که انسان سخت کارونه کوي کیدای شي چې 10 غنټو نه هم کم ټیم واړی.
دغه ټولې ګلایکوجن دلته ختم شوې. دا معدې یعنې ورته آواز ورکړو بچي بس ته ما سره خو نور درک نه لګي، وځان ته خپل څه غم وکړي. دې یعنې چې کله لاس اوچت کړو چې بس ته بس بچي وس مې نه کېږي، بس ما نور وس ختم شو، نو اوس به یو بل سړی را بیداره شي چې هغې ته ویلی شي HSL هرمون سنسیټیو لایپیز. دا به د کوم ځای نه راووځي؟ دا به د چربۍ والا سیلونو نه راووځي چې هغې ته ایډیپوز سیلز ویلی شي. دغه HSL د چربۍ والا د خېټې نه آس پاس چې دا کوم سیلونه دي دننه دغې نه HSL راووتو. دا به هله راوځي چې کله انسولین بیخي پرېوتی وي، ختم وي. انسولین خو الریډي ختم دی ځکه چې انسان نهر دی، وږی دی. نو دغه HSL به راووځي. دا HSL به اوس دغ کې یعنې ته راشي او دې ته به ووایي چې تروره ټیک شو، تا سره خو ایستلو نوټونه ختم دي، تا سره خو یو بل شی هم شته دی که نه؟ بچې څه شی دی راسره؟ تا سره خو ټرایګلیسرایډز هم شته دي که نه؟ TGs ټرایګلیسرایډز یې ورسره وازده ورسره پراته ده. هغه وازده چې هغه موږ خوړلې ده د خوراکونو نه یې حاصل وي. تاسو که به ډېرو ملګرو ټرایګلیسرایډ ټسټونه کړي وي، د ډېرو ملګرو ټرایګلیسرایډز ښتي وي، ډېر زیات وي، د 200 ملي ګرام پر لیټر نه زیات وي. نو دا ښه خبره نه ده چې 500 شي بیا دا ډېر زیات شي، دا بیا ډېره خطرناک کېدلی شي. د زړه ته مسلې جوړولی شي، دماغو ته مسلې جوړولی شي، فالج کېدلی شي، سټروک کېدلی شي، کارډیک اریسټ کېدلی شي، د زړه دورې دغه وغیره راتللی شي چې کله ټرایګلیسرایډز ډېر ښتي وي په وینه کې. دا HSL لاړ شي دا ټول ټرایګلیسرایډز د دې نه را بهر کړي او په دې ټرایګلیسرایډز د پاسه نور انزایمز راشي او د دې ټرایګلیسرایډز نه دوه څیزونه جوړ کړي. څه شی ته نه جوړ کړي؟ یو ته نه جوړ کړي فیټي اسیډز او پلس بل شی جوړ کړي هغې ته وایي ګلایسرول. فیټي اسیډز وینې ته راووتو او ګلایسرول وینې ته راووتو. دغه فیټي اسیډز اوس په مخ لاړ شي، مزید کټ شي او د ده نه څه شی جوړ شي؟ د ده نه جوړ شي کیټون باډیز. کیټون باډیز، دا کیټون باډیز روان شي په وینه کې. اوس به مازغه کیټون باډیز استعمالوي، ګلوکوز خو ختم شوی دی، نو اوس به مازغه کیټون باډیز باندې لګیا شي، دا به بطور خوراک استعمالوي او تا به ژوندی وي، تا مازغه به ښه ټیک ټاک کار کوي. او بله خبره دا چې کیټون باډیز کې ډېر طاقت دی د ګلوکوز نه، 27% زیات طاقت دی پکې او 20% زیات طاقت به تا ته درکوي کیټون باډیز. دا بالکل دا اخري درجې دي، بالکل خوراک مکمل ختم شوی دی. د یوې ریزې نه هم انسان نهار دی، 24 غنټې شوي دی انسان بیا هم څه نه دی خوړلی. نو ستا په جسم کې چې څومره هم ټرایګلیسرایډز دي دا راکمیږي او د دې د وجې انسان ته انسولین انسنسیټیویټي شوي ده، یا لیپټین انسنسیټیویټي یا انسولین انسنسیټیویټي چې هغې ته موټاپا او د شوګر بیماري ویلی شي. دغه دوه څیزونه پکې په روژې کې کور کېږي. انسولین فضول نه راوځي، نو انسولین انسنسیټیویټي د شوګر بیماري خطره چې کومه وه انسان ته هغه را کمه شوه، شوګر خطره کمه شوه. بل پکې چې کومه موټاپا وه، چې کوم اوبیسیټي وه، د څه د وجې راتلله؟ اوبیسیټي خو د لیپوجینیسس د وجې کېدله که نه، وازده جوړېدله په ینه کې، په ډیپوز ټیشوز کې، په مسلز کې هم دغه علاقو کې ټولو کې لیپوجینیسس کېدلو. نو دغه لیپوجینیسس د څه د وجې کېدلو؟ ځکه چې انسولین به راوتلو. اوس انسولین خو نه راوځي، چې انسولین نه راوځي نو بل انزایم راځي چې هغې ته HSL ویلی شي. دغه HSL چې کوم ریاکشن کوي، کوم پروسس شروع کوي، هغې ته ویلی شي لیپولایسز. لیپو مطلب وازده، لایسیز مطلب کټ کېدل. نو ستا د جسم وازده کټ کېږي، نو موټاپا دې راغورځېږي او چې کله د موټاپا راوغورځېدله نو ستا په وینه کې په جسم کې چې کوم TGs و ټرایګلیسرایډز و هغه استعمال شو، ځکه چې د هغې نه جوړ شولې کیټون باډیز، دا استعمال شولو، دا وسوځېدل. او چې کله ټرایګلیسرایډز هم راوغورځېدل نو د زړه مسله او د دماغو مسایل درته کم شو. اوس په روژې کې چې کوم بل یو اهم عمل دی هغه تاسو ته ما پرون ویلی دی، دا د انسان یو سیل دی. په دې سیل کې دننه یو سړی ناست دی. تاسو ما دا ټوله کیسه کړې ده تیرو لیکچرو کې، خو بیا به ووایو دا ووایي دا سړی ډېر خطرناک دی، ده ته به نږدو نه ورځئ، ده سره خودکش جیکټې دي. دا تنور دی، په سیل کې چې څه هم خرابي راځي، دا شی خراب شو یا دا خراب شو، دا خراب شو یا دلته کې څه خرابي راله، دا کسان خراب شو، نو دا ټول به راځي د تنور ته، دلته به سیزي بیا به استعمالیږي. اوس په دې سیل باندې رالو قیامت،
قیامت مطلب نه ورته خوراک میلاویږي، نه ورته لکه هیڅ شی ورته نه میلاویږي، امانو اسیډز، فیټي اسیډز، ګلوکوز، هیڅ شی نه راځي، صرف اکسیجن راځي، نور هیڅ نه راځي، اوبه موبه هم څه خاص نه راځي، ځکه چې انسان وږه تږه ده، روژه ده. نو دلته کې به اوس یو نظام را بیدار شي. دلته کې چې پیله کم نظام و هغه پاتوی وه، هغې ته ویلی شي MTOR پاتوی. دا پاتوی دا نظام به چلیدلو د سل د ترقۍ دپاره، خو اوس خو ترقي مرقي په تندر وله، اوس سل را ژوندی که، سل درنه مړ نه شي، پرېږده ترقي، بچي مچي پرېږده، غټېدل سترېدل پرېږده، ته ځان صرف ژوندی وساته. اوس سل صرف دا اوازونه کوي یو بل ته چې ځانونه ژوندي وساتئ. نو MTOR پاتوی چې کومه ده دا ډي اکټیویټ شي. یوه بله پاتوی اکټیویټ شي چې هغې ته ویلی شي MAMPK پاتوی. دا دې ته ویلی شي سروایول پاتوی، یعنی ژوندي پاتې کېدو دپاره چې کومه پاتوی ده چې کوم پروسس دی هغه ته AMPK پاتوی ویلی شي. دا د دې نیوکلیس نه دا نظام ټول را بیدار شو، څه پروټینز اکټیویټ شو، بهر راوځي اوس دلته. دغه پروټینز اوس ګرځي په تلاش کې او په دې ټولې خلیې کې ګوري چې هلکه دا ځای خو هم خراب شوی دی، مایټوکونډریا څنګه ته خو خرابه شوې ویلې، یاره بچې ډېر کارونه مې کړي دي، نو بس شروع یم تېرو 2 میاشتو نه شروع یم، والله دا سړی کله څه خوري کله څه خوري، نو زه یې ټوله خرابه کړي یم. ښه، نو په دې مایټوکونډریا د پاسه یو پروټین ولګي، دا پروټین په باندې ولګېدو، دې پروټین ته ویلی شي یوبیکویټین. یوبیکویټین پروټین په باندې ولګېدو او دا سره جنډه ده. دا یوبیکویټین پروټین چې په ده څنګه ولګي، نو به دا مطلب وي چې لکه دا سړی به خورو، دا سړی به تنور ته وړو، په ده باندې ولګېده. په دې ځای باندې هم یوبیکویټین ولګېدو، په دې ځای هم ولګېدو، په دې ټولو زړو موادو باندې یوبیکویټین پروټین ولګېدې، سیګنل یې ولګېدې. دغه د وجې به دلته کې اوس نور پروټینز را بیداریږي او هغه دا ټول مواد به یو ځای ته راغونډېږي. په چا هم چې سره جنډه لګېدلي ده، دا به ټول یو ځای ته راغونډېږي. او چې څنګه دا ټول یو ځای ته راغونډ شو، دا هم راغونډ شو، دا هم راغونډ شو، دا هم راغونډ شو، دا هم راغونډ شو په دې سل کې دننه، نو د دې نه به داسې ګیر چاپېره یو څادر راتاو شي، هسې یو څادر ته نه راتاو شو. اوس دې ټول پیکج ده، دې ګوتۍ ته ویلی شي څه شی، فیګوسوم. فیګوسوم یا اوټوفیګوسوم، صحیح ده، دا فیګوسوم، دا ټول فیګوسوم به اوس روان شي. دا روان شو، دا ټول روان شو، دا به دې سړي ته راشي، یا تنور ته، دلته به ورو ورو رانږدو کېږي، داسې دلته رانږدو کېږي، رانږدو کېږي، رانږدو کېږي. دا فیګوسوم دا لایسوسوم درته ما غټ کړی دی، دا خودکش والا سړی، دا خطرناک بمبار، دلته به نږدو نه ورځئ. ګوره د دې سړي سره به دا فیګوسوم چې کوم دی، دا باونډري، دا به د ده سره جوینټ شي. دلته داسې چې څنګه دی جوینټ شولو، نو د ده سره 40 بچي دي، 40 او ټول خطرناک دي، د ملیشي نه ریټیر دي، صرف ډس پیژني، بل هیڅ نه پیژني، نه دکانداري کولی شي، نه سلام کولی شي په چا باندې، تش ډس کوي. 40 بچي دي او دې ته ویلی شي هایډرولیټیک انزایمز. اوبه به راخلي، اوبه به استعمالوي او سیز به کټ کوي، سر به وایي د سیز نه، دې ته هایډرولیټیک انزایمز ویلي. دغه ټول بچي به په دی باندې ورپرېږدي. دې کې مایټوکونډریا وی فالتو، لایسوسوم ټول مس فولډډ پروټینز، هغه ټولو باندې دا بچي ورلو د دې لایسوسوم، او دا ټول سامان یې کټ را کټ کو، د دې نه فیټي اسیډ جوړ کو، د دې نه امانو اسیډ جوړ کو، د دې نه نور سامان جوړ کو چې کم به موږ د خوراک نه خوړلو. خوراک د موږ څه دپاره خوراکونه کوو، خو فیټي اسیډز اخلو که نه، امانو اسیډز اخلو، ګلوکوز یې اخلو، نیوکلیوټایډز اخلو، دغه ټول سامان اخلو، دغه ټول سامان د جوړ کو، دا سامان یې کټ را کټ کو. نو بیا دغه سامان دی ته ورپرې شو چې لکه ځئ استعمال کوي دا سامان. اوس ټول سلته خو په کار هم دغه سامان او د خوراک، او هغه ورته دی لایسوسوم د فالتو سامان نه ورکو چې ځئ دا والی. نو اوس سل په دغه باندې لګیا شو او ځان مړی. اوس فار ایگزامپل که دغه سامان دلته کې دغسې پروت وی، دغسې په زخمی حالت کې، په شلیدلي حالت کې، نو آیا داسې نقصاني و د جسم دپاره؟ یس، دی جوړوله کینسر یې درته جوړولی شو، دی زخمی مایټوکونډریا. ښه که چېرې دا د مزغو والا سیل وي، نو د درته الزایمر ډیزیز جوړولی شو، د مزغو ډېره خطرناکه بیماري ده، دې ته پارکنسنز ډیزیز جوړولی شو، دا ټولې بیماریانې تا ته جوړولی شي، ځکه چې دا میټابولیک سټرس دی، دې ته میټابولیک سټرس ویلی شي، د خوراک د وجې سټرس پریشاني جوړه ده دلته. دغه ټول سټرس او دغه پریشاني درته دې سړي ختمه کړله، دا خطرناک سړی دی او دا د سامان ورته وروغورځولو. نو دا د جسم
صفائی ده د بیماریو نه بچاو دی، د کینسر نه پکې بچاو دی. دا ټول سامان یو سړي سټډي کړی و په 1992 کې 1992 کې. تاسو ته ما دا پرون خبره کړې اوسومي دې سړي دا ټول ایکسپریمنٹ کړی و. بیا وروسته ورپسې چې تحقیق وشو نو ویل چې دا خو رښتیا دي، خلکو ورپسې تحقیق وکړو. نو بیا دې اوسومي ته په 2014 کې نوبل پرایز ورکو چې تا خو ډېر ښه کار کړی دی، دا دومره غټه پروسس په جسم کې روان دی چې ته پته نه وه، دا خو تا ووې، دا خو تا ډېر غټ کار وکړو. د ټول پروسس ته په شریکه باندې ویلی شي اوټوفیجي. دا کیږي چې کله انسان ډېر سخت وژوي. بیا انګریزانو چې کله دغه پروسس نه پوه شو نو دی بیا کیدای شي چې دی زموږ په دې عبادت باندې یعنې په دې روژې باندې سوچ کړی وي، ریسرچ یې کړی وي، نو دی هم روژې نیول شروع وکړي. خو موږ خو عبادت دی، هغوی خو عبادت ته نه کوي، هغوی صرف د خپل صحت دپاره دا پریکټس کوي او دغې ته ویلی شي انټرمیټنټ فاسټینګ. انګریزان دا عمل کوي. انټرمیټنټ فاسټینګ په دې کې 2-3 قسمونه دي. یو قسم دی چې هغې ته ویلی شي 16:8 فاسټینګ، یعنی په ورځ کې 40 غنټې دي. دې کې دی دا فیصله کړې وي چې لکه 14 غنټې به خوراک نه کوو او 8 غنټې په دې غنټو کې به خوراک کوو، په 2 کې به نه کوو. دې ته ویلی شي 16:8 انټرمیټنټ فاسټینګ. دوی دا پریکټس کوي. یو پریکټس پکې بل کوي چې هغې ته ویلی شي 5:2 فاسټینګ. دې کې دی دا فیصله کړې وي چې لکه په ټوله هفته کې 8 ورځې وي، په دې 8 ورځو کې 5 ورځې به خوراک کوو او 2 ورځې به ډېر لیمیټډ خوراک کوو. لیمیټډ دا پریکټس کوي. دې کې یو فاسټینګ بل هم دی چې هغې ته ویلی شي الټرنیټ ډے فاسټینګ. الټرنیټ ډے یعنې د ګل ورځ ده، ټیک شو. دی وي چې لکه نن خوراک کوو او بیا ورپسې د 5م ورځ راله ټیوزډے، نو دی وي چې لکه نن خوراک نه کوو. بیا ورپسې وینزډے شو، 4م ورځ شوه، هلکه نن کوو خوراک. ورپسې ترزډے شو، د زیارت ورځ شوه، هلکه نن نه کوو. بیا جمعه شوه، نن کوو. بیا سچرډے شوه، نن نه کوو. یو ورځ کوه، بله ورځ مه کوه، بله ورځ کوه، بله ورځ مه کوه. دې ته ویلی شي انټرمیټنټ فاسټینګ. هغوی هم دا پریکټس کوي. هغوی خو عبادت نه دی، خو زموږ خو عبادت دی، موږ خو فرض دی. الله تعالی پکې شفا بخش خبرې کړي دي او دغه ټولې شفاګانې دي چې کوم تاسو ته ما وویل. تھینک یو ویری مچ.